بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. در رمضان کریم دا مبارک مجالس دا اللہ په توفیق سره او داغه په رحم او کرم سره روانو، چې په دې مجالسو کې ایمانی او علمی مسائل بیانیږي. دا په هغه سلسله کې زمونږ نن شپږمه ناسته ده، شپږم مجلس دی، او په دې کې به هماغه پرونی موضوع پوره کوو. هماغه پرونی خبره به مخکې بوزو. پرون من دا خبره شروع کړې وه چې هغه کم کارونه دي، کمې ویناګانې دي چې د هغې سره یو انسان هلاک کېږي او د هلاکت په لار روانېږي. او که بل عنوان وله ورکوي نو داسې چې د هلاکت لاره، د هلاکت لاره کومه ده، یعنې کوم کارونه دي چې انسان د هغې د لاسه تباه کېږي. او دا هلاکت کله په دنیا کې هم کېدی شي او کله په آخرت کې هم، او کله دنیا او آخرت کې. موږ به بعض اعمال اقوال به ذکر کوو چې قرآن او حدیث نه په هغې باندې دلیل وي چې او دا کار انسان هلاکی یا د تباہی طرف ته بوزي. پرون موږ څو اعمال ذکر کړي؟ درې. کم مقابله په دنیا کې کول، حرص ته ډېروالي، بخل او طول الامل، اوږده امیدونه. د دریو کارونو باره کې خبره شوې وه او په دې باندې دلایل هم بیان شوي وو. په دې خبره باندې ښه واضحه دلایل بیان شوي وو چې دا درې کارونه چې دي دا مهلکات دي، مهلکات فی الدنیا والآخره. نن به یو څو نور ذکر کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. څلورم مو سره دا یاد ساتئ، الاختلاف، اختلاف جوړول، په فرقو او په ډلو کې تقسیمېدل، په مذهبونو کې تقسیمېدل، په تنظیمونو کې تقسیمېدل، دا د تباهۍ لار ده. په دې خبره ځان پوهه کوي چې زړونه را جمع کېدل د مسلمانانو په منځ کې ورورولي قایمول یا قایمېدل او هر هغه لار بندول چې د هغې د لاسه د مسلمانانو ورورولي خرابه شي، دا د شریعت په مقاصدو کې یو لوی مقصد دی. شریعت په اصولو کې یو اصل دی. دا ګوره د شریعت په اصولو کې اصل دی. هر هغه دروازه او هر هغه مدخل چې د هغې د لاسه اختلاف ته لار کولاویږي او د مسلمانانو په منځ کې تفرقه بازي جوړیږي، د مسلمانانو په منځ کې ورورولي ختمیږي، د مسلمانانو په منځ کې اختلافات پیدا کیږي، نو هغه دروازه شریعت بنده کړې ده.
چې چېرته مسلمانان ډړې وړې نشي، چېرته دا مسلمانان د یو بل نه جدا جدا نشي. او دا خبره واضحه ده، هر هغه چاته چې څوک په قرآن او حدیث باندې لږ څه پوهېږي که نه، هغه ته هم پته ده چې قرآن او حدیث کې په دې خبره ډېره تیزي ورکړې شوې ده، ډېره تیزي په ورکړې شوې ده چې ای مسلمانانو د یو بل سره ورورولي مضبوطه ساتئ. اوس یو سړی وایي چې تا دا خبره وکړې چې دا اختلاف د هلاکت یو ذریعه یو سبب دی، په دې څه دلیل موږ ته وښایه. لکه پرون چې موږ په هغه 3 کارونو باندې دلیل وښو، نو په دې دلیل والا په صحیح بخاري کې دا روایت دی. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه بارک راځي، هغه وایي سمعت رجلا قرأ آیه سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم خلافها. ویو کس د قرآن کریم یو آیت وی، ما هغه آیت ته پیغمبر نه اورېدلی، خو په دې طریقې سره نه، یعنی قرت کې اختلاف و. فاخذت بيده، ما دا سړی د لاس نه ونیو، فاتیت به رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو دا سړی مې بوتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته، او ما ورته چې یا رسول الله دې د آیت داسې وایي او ما داسې اورېدلی. قرت کې اختلاف و، قرت کې خو اختلافات شتي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې کلاکما محسن، تاسو دواړه په ښایسته طریقې سره عمل کوئ، لا تختلفو، اختلافات مه جوړوئ. د ده دا طریقه هم صحیح ده، د زمان اورېدلې ده، ستا دا هم صحیح ده، تا زمان اورېدلې ده. اختلافات مه جوړوئ. فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. ستاسو نه کم مخکیني چې وو هغوی اختلاف جوړ کو، نو څه شو؟ هلاک شو. دا زموږ دلیل دی. لکه چې موږ خو په دې سلسله کې هغه اعمال ذکر کوو چې د هغې سره انسان هلاک کیږي، نو دې حدیث کې ښه واضح دي، فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. پخوانو اختلاف کړی، د اختلاف د لاسه هلاک شوي، تباه شوي دي. اوس دا یو څو الفاظ دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، مختصر او وجیز الفاظ دي، خو په دې کې دنه لوی نصیحت پروت دی، لوی نصیحت چې یو خو اختلاف دا د پخوانو امتونو په شان به نه جوړوئ. دویم دا اختلاف سبب د څه دی؟ سبب د هلاکت دی. او نن سبا زموږ د اختلافاتو ته وګوره، پیغمبر وی اختلاف د هلاکت سبب دی، او راشي زموږ اختلافاتو ته وګوره. په عقیده کې اختلاف، په فقه کې اختلاف، بلکې په زړونو کې اختلاف، په زړونو کې اختلاف دی. زموږ په زړونو کې اتفاق نشته، د مسلمانانو په زړونو کې الا من رحمه ربي ډېر لږ خلک دي. اسی دی یو حدیث ته وګوره، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وی، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په منځ کې زموږ په اوږو باندې لاس راښکوده. ولې اوږو باندې لاس ولې راکوي؟ صفونه برابر کړي، یعنی یو چې بل ته رانږدې کوي او د صف برابرۍ په اوږو ورې لاس راکاږي، ته دې خواشه ته دې خواشه، او بیا به وي استو، بلکل سیده ودرېږئ. ولا تختلفو، اختلاف مه کوئ، ګډوډ کېږئ مه، په صف کې د یو بل سره جوخ ودرېږئ. فتختلف قلوبکم، یعنې د زړونو کې به م اختلاف راشي، ستاسو د زړونه به د یو بل نه لرې شي. عبدالله بن مسعود وی فأنتم، ابو مسعود رضی الله عنه، عفوا ما مخکې سوي روایت عبدالله بن مسعود خطا شوم، ابو مسعود رضی الله عنه، دا روایت ابو مسعود رضی الله عنه دی. ابو مسعود وی فأنتم اليوم اشد اختلافا، نو نن ګورې تاسو کې اختلاف ډېر زیات دی. وی زم سبحان الله چې
ابو مسعود رضی الله عنه د خپلې زمانې دا خبره کوي چې زموږ په زمانه کې اختلاف ډیر شو، نو زموږ د دې زمانې په باره کې به موږ څه وایو؟ زموږ په دې زمانه کې چې اسلام ناشنا شوی دی، د پیغمبر طریقه ناشنا شوی ده، د شریعت احکامات هغه ناشنا شوي دي، او په دین چې څوک عمل کوي او څوک چې دیندار دي او څوک چې د توحید عقیده لري، څوک چې د پیغمبر تابعداري کوي، هغه خلک هم ناشنا شوي دي. نو دې زمانه باره کې موږ څه ووایو؟ بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره سبحان الله د حدیث کې څه وایي؟ وی صفونه څه کوي؟ جوړ کوي، یو بل سره جوخ ودرېږي، ګنې زړونو کې به اختلاف راشي. نور هر څه پرېږده، صرف دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محجوره ګرځېدلې ده، خلکو ته هجرت کړی دې طریقې ده. او سبحان الله ته به وایي چې کأنها شریعة منسوخه، لکه دا چې پخوانی شریعت ته منسوخ شوی دی. په ډېرو کمو جوماتونو کې به ته وینې چې په دې سنت باندې عمل کېږي. دا خبر به زما صحیح انشاءالله. صرف د هغه خلکو په جوماتونو کې چې قرآن او حدیث باندې عمل کوي او په دې مسله باندې پوه شوي، د هغوی جوماتونو ته چې ورشي مطمئن به شي. د هغوی دا صفونه کأنهم بنیان مرصوص. نو اسی دم یو خبره ذکر کړه چې پیغمبر وایي چې د دې د لاسه زړونو کې اختلاف راځي. زم دا نور ټول اسباب د اختلاف پرېږده، صرف دا یو کافي نه دی. او دا د تجربې خبره ده واضحه، ګینې تجربې کوي. ته چې د کوم کس سره په منځ کې ودرېږي او خپلې د خپې سره ورغلو، اوږه د اوږې سره ورغلو، ده سره به داسې محبت ډېري، او دا چې نه لرې ولاړې هېڅ رابطه به د ورسره هم نه وي، یو بل سره هغه په خیر دوا سلام هم نه وي. زړونه لرې شي، دا بدن چې لرې شي نو د هغې سره زړونه څه شي؟ زړونه هم لرې شي. نو اختلاف په د دین په اصولو کې جوړ شوی دی، اختلاف په فروعو کې جوړ شوی دی، په اعمالو کې جوړ شوی دی، په اقوالو کې جوړ شوی دی، په اعتقاداتو کې جوړ شوی دی. بالکل داسې کار شوی دی څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي. امام ترمذي چې کوم روایت راوړی دی، مشهور روایت دی، تفترق امتي على 73 مله. زما د امت به تقسیمیږي په څو ډلو کې، په 3 فرقو کې به تقسیمیږي، كلهم في النار. دا ټولې فرقې به جهنم ته ځي، الا ملة واحده، سوای د یوې نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام وویل ومن هي یا رسول الله؟ ای د الله پیغمبره دا یوه ډله څوک ده د جنتي؟ وی ما انا علیه واصحابي. دا هغه خلک دي چې په هغه لار روان دي، په کوم لار باندې چې زه او زما ملګري روان دي، دا هغه خلک دي، دوی کامیاب دي. نو د مسلمانانو یو جماعتو او اوس جماعات جوړ شو، یو جماعتو اوس څه جوړ شو؟ جماعات. یو دعوتو اوس دعوات. یو امتو، یو موټی و، زور و، طاقت و، عزت و. هغه هر څه ختم شو چې کله امت کې اختلافات رانوتو، په هر څه کې اختلافات. یو دلیل خو ما وښود تاسو ته چې اختلافات وجه د څه ده؟ د هلاکت. قرآن کې هم شته دا خبره، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. الله وی د یو بل سره مه ورانېږئ، د یو بل سره اختلافات مه جوړوئ، یعنې وبه بیلئ، کمزوري بشي د کافرانو په مقابله کې، وتذهب ريحكم او دبدبه به مو ختمه شي. نو دا اوس وګوره امتونه ټول راجمع شوي دي په دې امت باندې. غیر مسلمه څه طریقې جوړوي د دې امت ته کمزوري کولو لپاره.
زمونږ د دین د کمزوري کولو دپاره هغوی څه نه کوي. وجه د هغې څه ده؟ د زمونږ د دبدبه چې ختمه شوې ده اختلافات. موږ چې کله اختلافات جوړ کړو په هر څه کې فرقې، مذهبونه، مسلکونه، تنظیمونه، زما ملک مسله جدا، ستا د ملک مسله جدا، ستا د مولا مسله جدا، زما د مولا مسله جدا، او چې د هر څه کله په دې طریقې سره شو نو د امت هغه رعب او دبدبه هغه هم ختمه شوه. قرآن کې الله په ډېرو ځایونو کې په دې خبره وصیت کړی دی، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. او ټول د الله په پړي باندې منګولې ولګوئ، د الله په رسۍ باندې، یعنې د الله په دین باندې، د الله په قرآن باندې منګولې ولګوئ. ولا تفرقوا، او ډلې ډلې کېږئ ما، جدا جدا کېږئ ما. واذکروا نعمت الله علیکم، او رعایت کوي نعمت د الله کله چې تاسو ټول د یو بل دشمنان وئ. فألف بین قلوبکم، نو الله ستاسو په زړونو کې یووالی راوستو. نو د الله د نعمت او د احسان د لاسه تاسو ورونه شوئ، نو دا ورورولي الله وایي مه خرابوئ. او څه ناشنا ورورولي ده د دین، خو موږ یې قدر نه دی کړی. انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم، مؤمنان رونه دي، نو د یو بل په منځ کې اصلاح کوئ. سورة الحجرات کې دا خبر الله بیان کړی، مؤمنان رونه به د ټولو هغه کارونه نه منع کړي دي چې دا ورورولي خرابوي. الله وایي یو بل پسې به ټوغې نه کوئ. ولې؟ ورورولي کمزوري کېږي، اختلافات جوړېږي. یو بل به په بدو نومونو نه رابلئ، په یو بل به بدګماني نه کوئ، د یو بل جاسوسي به نه کوئ، د یو بل غیبت به نه کوئ، په یو بل به فخر او تکبر نه کوئ. دا ټول هغه کارونه دي چې د دې د لاسه د مسلمانانو ورورولي هغه کمزوري کېږي. ښه صحیح شوه؟ اوس یو کس ماته وایي چې د دې خو ماته پته ولګېده چې اختلاف بیماري ده. الاختلاف داء، د دې خو موږ ته پته ولګېده چې اختلاف بیماري ده. فما هو دواؤه، خو د دې دوایي څه ده، علاج یې څه دی؟ امت کې خو اختلاف رانوتی، علاج یې څه دی؟ بعض یو منګړت روایت بیانوي چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نوم باندې دروغ دي. اختلاف امتي رحمه، زما د امت اختلاف جي وي رحمت دی، وی حدیث کې راځي. نو دا خو زمونږ دپاره رحمت دی د اختلافات. عجیبه خبره، اختلاف کوم ځای کې رحمت دی؟ سورة هود کې الله وی دا خلق به یي همیشه په اختلاف کې، یعنی انسانان دي، انسانانو طبیعت دي چې همیشه به دوی په منځ کې صحیح اختلافات، الا من رحم ربک، مگر هغه چې ستا رب پرې رحم وکړي. د دې نه څه واضحه شوه؟ اختلافات خو به یي، اختلافات نه ختمېده د الله رحمت، د اختلافو ختمېدل د الله رحمت دی، نه ختمېدل د الله رحمت نه دی. ځکه دې ځکه الله وایي چې دوی په منځ کې به اختلاف وي، سوای د هغه خلکو نه چې الله پرې رحم کړی دی، هغوی به د اختلافاتو نه بچ شي. د قرآن کې دا خبره زه نه کوم، نو معنی دا شوه چې اتفاق رحمت دی، اختلاف عذاب دی. اختلاف خو د هلاکت لاره ده. ها د فقهاو د علماو په منځ کې چې کوم اختلاف راغلی دی په بعضو مسلو کې، دا هغوی قصدن عمدن نه دی کړی. د دلایلو د لاسه، د نورو اسبابو د لاسه چې اوس د مقام د هغې د بیانولو نه، اګر که په دې باندې زما یو بیان شتي هغه به واورئ. زما یو بیان د هغه به را پیدا کړي د علماو په منځ کې د اختلاف اسباب، پای کې بیا ما هغه اسباب ذکر کړي دي. اوس لار د وتو څه ده؟ یو کس وایي چې لار د وتو راته وښایه. لار د وتو حدیث کې بیان شوی دی، امام ابو داود دا حدیث راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په تاسو کې چې څوک پاتې شو، صحابه کرامو ته وایي
یعنی ژوند ورته میلاو شو وروسته پاتې شو فسیرا اختلافا کثیرا نو دی به ډېر اختلافات ویني دی به څه ویني ډېر اختلافات ویني نو بیا د هغه زماني اختلافات زموږ د زماني په مقابله کې څه وو هېڅ نه دي راشي زموږ د زماني اختلافات ویل چې تا ته پته ولګي چې اختلافات څنګه وي ښه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دا بیماري وښوه چې تاسو کې څوک پاتې شو انه من یعش منکم په تاسو کې چې څوک پاتې شو ژوند ورته میلاو شو فسیرا اختلافا کثیرا نو دی به ډېر اختلافات ویني یا رسول الله نو علاج یې څه دی دا خو موږ پوه شو چې تاسو بیماري ذکر کړه علاج دا دی په دقه حدیث کې بیان شوی دی فعلیکم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين نو تاسو دې کارو کوي چې زما طریقه به راونیسئ سنتي سنه په عربۍ کې طریقې ته وایي علاج دا دی چې زما طریقه به مضبوطه راونیسئ مضبوطه او طریقه د چا طریقه د صحابه کرامو په صحابه کرامو کې ټول صحابه کرام یاد کړي خلفای راشدین یاد کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه رانیوه دا د اختلافاتو د ختمېدو ذریعه ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بار بار دا وصیت کړی چې قرآن باندې منګولې ولګوئ قرآن باندې عمل وکړئ نو دا لار شوه قرآن او حدیث راټینګول د اختلافاتو د ختمېدو ذریعه ده چې څو پورې د قرآن او حدیث ته موږ ناست نه یو که نه او دم په منځ کې نه یې ایښودی نو زما او ستا اختلافات دا نه ختمېږي ځکه چې یو ملا یادوي بل ملا یادوي هغه بل خپل منظم تنظیم یادوي او بل خپل مذهب یادوي او هغه جي مسلک یادوي نو که ته دوی ته قرآن او حدیث کېږدي خو دوی بیا مجبوره دي د مشرانو نه خپلو نه نو څوک چې د مشرانو د تقلید په تیارو کې پراته وي دې د قرآن او حدیث تابعداري داسې واضحه نه شي کولی اوس که داسې مسله راغله چې د ده د مشر د مسلې نه خلاف یې په قرآن او حدیث کې شتي دې د مشر مني او د قرآن او حدیث ته مسله پرېږدي نو اوس ما ته دا ووایي چې د داسې سړي سره به اتفاق راشي نه راځي اتفاق ها اتفاق به راشي چې راځي ټول کښې نو دا بعض کسان زموږ نه تپوسونه کوي او دا تپوسونه زه یم چې تقریبا د هر عالم او داعي نه کېږي دا ستاسو منځ کې جي اختلافات دي او تاسو مولیانو موږ ګډوډ کړي او تاسو ولې نه یو کېږي نو زه ورته موږ یو کېږو که نه رادي شي دا ټول مولیان رادي شي که هر مذهب والا دي که هر فرقې والا دي که هر تنظیم والا دي که هر جماعت والا دي رادي شي کېدي د قرآن او حدیث په دسترخوان باندې او ټول د یو بل سره دا په ښه خبره وکړي دا اراده دې وکړي دا عزم دې وکړي چې دې قرآن او حدیث کې څه دي هغه به منو او هر خبره چې د قرآن او حدیث خلاف هغه به پرېږدو بس که اتفاق راغی اتفاق دی خو چې تا مشر زمان نه جدا کړی تا ځان له تنظیم جوړ کړی دی جماعت دې جوړ کړی مذهب دې جوړ کړی د هغې دپاره مرګ او ژوند ته تېری یا لکه بعضو چې دا ویلي مولیانو وایي د الله لعنت دي په دنیا کې چې څومره شګې دي د دې شګو دا ذرات دي د دې په اندازه دي لعنت په هغه چا باندې چې د امام ابو حنیفه د قول خلاف ورزي کوي نو چې ورته دا خبره کوي د دې سره اتفاق راشي یو خبره په قرآن او حدیث کې د قرآن او حدیث مطابق به برابري ته به وایي چې دا مذهب کې نشته بیا به په دې لعنتونه دا اتفاق نه راشي مذهب جی وي د سعودي عرب والا جدا دی او دې جدا دی ستاسو مذهب جدا دی زموږ مذهب جدا دی چې دا قصې نو اتفاق نه راشي
بلکې په دې ته قسم خورمه چې د دوی الولا والبرا دوستي دشمني هم د دغه مذهب او جماعت او مسلک دپاره ظاهره کې به تا ته دا وایي لکه اوس مثال کې ته کښېنې د حنفي سره چې هغه د امام ابو حنیفه په مذهب نه جي نه شوافع زمونږ وروڼه دي او امام شافعي مذهب والا امام مالک مذهب والا هسې لګیا دی یعنې کښېنه او قسم وله ورکړه وایي ته چې حنفي وینې او شافعي وینې دواړو ته یو شان خوشحالېږي خپل مذهب والا چې ته وینې سم ټوپونه ورته وایي دا چې وایي زمونږ ورور دی بعض وایي نه اهل حدیث چې دا مسلمانان دي او زمونږ وروڼه دي او ملګري دي دا خبرې اکثر د ژبې په زړه کې نشي کېدی تا خپل امام جدا کړی د هغه امام دې جدا کړی دی تا خپل مذهب جدا کړی دی بیا ته څنګه دعوه د محبت کې راشه وایي دا امامان زمونږ د ټول امامان دي مشر امام زمونږ محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم دی د دین چې څومره امامان دي مشران حق پرست مشران علما تیر شوي دي دا ټول زمونږ مشران دي امام ابو حنیفه زمونږ مشر دی امام مالک زمونږ مشر دی امام احمد بن حنبل زمونږ مشر دی امام شافعي زمونږ مشر دی امام بخاري امام نسائی امام ترمذي ابو داود او داسې ویزه دا ټول زمونږ مشران دي بس خبره ختمه شو ته ګورې چې اتفاق راځي او که نه راځي نو خبره مې دا کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وښوه فعلیکم بسنتي زما لار مضبوطه راونیسئ واضح بیان دی واضح بیان دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه وایي که د اختلافاتو نه ځان بچ کوئ زما لار مضبوطه راونیسئ او لار د خلفای راشدینو عضوا علیها بالنواجذ د جامې دا غاښونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي رابند کوي پې د جامې دا غاښونه پې رابند کوي یعنې تشبیه دې ځای کې د پړي سره ورکړې ده چې دا یو پړی دی تاسو خوله کې نیولی ده او غاښونه پې څه کوي رابند کوي معنی دا ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې او د خلفای راشدینو د طریقې او د هغوی په نقش قدم د تلو مثال داسې دی لکه یو سړی چې اوبو راغستی او په دې اوبو کې ډوب شي او په دې کې غرق کېږي او د اوبو راغستی دی او د ده په لاس باندې یو پړی ورشي دا پړی به دی څومره مضبوط رانیسي هسې داسې به ګوته به یې راونیسي ډیله به یې راونیسي دومره څومره چې په ده کې زوري دا به د استعمال کې دې دپاره چې دا پړی پې راونیسي ولې چې ځان بچ کړي ځکه چې هلته اوبه ډېرې تیز را روانې دي نو ټولو ته دا نصیحت دی چې اختلافات زیات شوي دي اختلافات ډېر شوي دي د دې اختلافاتو مثال هم دغه چپو دی په دې چپو کې بیا د بچ کېدو لار هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم تک دی دغه پړی بیا د نجات دی دا رسۍ بیا د نجات رسۍ ده د دې هلاکت نه بچ کېدی شي که دا پړی د مضبوط راونیو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جامې غاښونه پې بند کړه ګوره دی ونه وي چې غاښونه پې بند کړه څه یې ووي نواجذ د جامې غاښونه ولې یعنې مضبوط یې راونیسئ سم مضبوطی راونیسي چې دا طریقه دنه ګډه وډه نه شي نو ټولو ته زموږ د نصیحت دی راشئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې ته راشئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو له راشئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنتو له راځئ چې خپل عقیده داسې کړو څنګه چې د پیغمبر وه راځئ چې خپل لمونځ او دس عبادات د هغه په طریقه کړو راځئ چې خپل غمونه د هغه په طریقه کړو راځئ چې خپلې ښادیانې د هغه په طریقه کړو خپل لباس خپل شکل خپل لیندین خپل معاملات خپل هر څه د هغه په طریقه کړو ته ګوره چې دا امت او دا معاشره او دا قوم او دا خلک بیا کامیابېږي او که نه کامیابېږي بیا ته ګوره ته خو موږ د کامیابۍ لار پرېښودې ده او کوم ځای ته تللي اتفاق
په زړونو کې چې یو بل ته څومره بغض دا خلک ساتي، څومره چې یو بل سره حسد ساتي. او بیا خاص د پښتنو خبره به وکړو ځکه چې مثلا پښتنو ته روانه ده او په پښتو کې ده، په پښتنو کې چې څومره اختلافات دي د یو بل سره. ځکه یو عالم خبره کوله او ډېره ښکلې خبره کړې وه، وایي پښتنو صرف په دې اتفاق کړی دی چې اتفاق به نه کوو. نور پښتنو چې ته اتفاق نه دی کړی، د پښتنو صرف په یو خبره اتفاق دی، په کومه؟ چې اتفاق به نه کوو. دینی اختلافات، قومی اختلافات، ملکون اختلافات، د عادات، یعنی ته چې ورته وګورې حیران به شي. هسې یوې خبرې ته وګوره، پاکستان او افغانستان. پښتانه دلته مري، پښتانه دغه ځای کې، نو په دوی کې چې د جاهلانو خبرې واورې، صرف په دې بنیاد چې دا پاکستانی دی او صرف په دې بنیاد چې دا افغانی دی یا افغانستانی دی، نو په یو بل پسې به لیکي، په یو بل پسې به بدې ردي کنځلي، د یو بل مور خور به یادوي. ګوره دنیا کوم ځای ته ورسېده، ملکونه کوم ځای ته ورسېدو، قومونه کوم ځای ته ورسېدو. پښتون اوس هم په دې کې دی، ته د افغانستاني او زه د پاکستاني، ستا داسې وکړم هغوی ستا داسې وکړم، او مقابله به سره روانه په فیسبوک باندې لایو. دا د دوی میدان جنگ دی. اوس ګوره دا اردو والا په انډیا کې هم شتي که نه شتي؟ ښه ډېر. او اردو والا پاکستان کې هم شتي. چېرته تاسو لایو پروګرام کتلی چې انډیا اردو والا یا د انډیا پنجاب والا د پاکستان پنجاب والا پسې کنځلې کوي او دوی په هغوی پسې کنځلې کوي او پروګرامونه روان دي؟ نه. یعنی وی غټ مصیبت هغه دی چې دې وخاندئ، د یونې مصیبت په دې وخاندئ. لکه دوه به ناسي یو بل پسې به خبرې کوي، ستا ښځه، ستا مور، ای پاکستانیه او ای افغانیه او ای افغانستانیه او جاخه روان. ما تاسو ته مصیبت په دې باز وخاندئ. هغه خاندئ داسې شي دوی ته به ناست 4-5 دا بیان ګوري، ناس ورته 4-5 دي د کنځلې اوري. او شاباش تکړه شان تکړه شه، ډېر زبردست، ډېر اعلی. ابل ته وایي منم دی، غیرتي، په قوم مینې، په ملک مینې، په جنډه مینې. 4-4.5 به دې ته راشي. خو که چېرته یو عالم غریب بیان شروع کړو، لا یو بیان راغی، یو څو د شمار به ورته بیان راشي. او په هغې کې هم بیا به څه وایي لاندې، یاره دې مولیانو زموږ نه لار خطا کړې ده، او دې مولیانو پته نه چې څه وي او څه ولې. ولې ستا عقل کار نه کوي؟ په دغه کیسو کې خو ټوله ورځ او شپه پکې ګوتې وایي، یو ورځ دې دا ونه وي چې دلته مې عقل کار نه کوي. خو چې د دین مسله راشي نو بیا د عقل څه شي؟ عقل یې بیا بند شي. داسې پالتو خبره ده. نو خصوصا زما پښتنو ته دا نصیحت دی چې اختلافات یو طرف ته کېدی، اختلافات یو طرف ته کېدی، اختلافات ختم کړي، د یو بل سره اتفاق او ورورولي قایم کړي. داسې وایي چې راځي رونه شو په معمولي خبره باندې دومره لوی اختلاف، په کلونو دشمني، په کلونو دشمني د معمولي خبرې د لاسه. هغه کوم جهالت چې د اسلام د راتلو نه مخکې و، هغه جهالت اوس هم په پښتنو کې بعضو کې شته. په معمولي خبره ده، صرف په دې چې زه په روډ روان وم او ده ما باندې سلام وانه چاو، ده ما ته په خیر لکه کیدای شي ته یې نه یې لیدلی، کیدای شي بل څه وزیري کېد، نه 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 نه، بس ختم. ما وی ده ته ټلیفون وکړو، موبایل مو وکړو، ده وی اوچت نه کړو، بس ختم. او په دې معمولي خبرو باندې به زموږ دا مسلې روانې او جاکې یې روانې. او دا راته ووایم د درون مسلمان، د درون پښتن دا کارونه هم نه دي. ګورئ که څوک وایي چې زه پښتون یم، وایي دا خو ته پښتو شرمې. الحمدلله پښتو خو درونوالي ته وایي، پښتو څه ته وایي؟ درونوالي ته. او ته پښتو شرمې.
پښتو دې سپکو کارونو ته وایي، پښتو دې ته وایي چې ته په معمولي خبره باندې دشمنیانې کې، پښتو دې ته وایي چې ته په انچا او پوټ ځمکه باندې یو مسلمان ورور یو پښتون ورور وژني، دې ته پښتو وایي. پښتو دې ته وایي چې ته په فیسبوک باندې ناستې لایو او د یو قوم او د یو ملک والا او د یو خاندان ښځې کنځې، د هغوی میندې کنځې، د هغوی خویندې کنځې، دې ته ته پښتو غیرت وایې. بازوی دا غیرتي دی. که دې ته پښتو غیرت وي نو په پښتو په غیرت ته سلامي بیا په دغه یو باندې. زموږ دغه پښتو او دغه غیرت نه دی په کار چې هغې سره چې په هغې کې د اسلام لحاظ نه کېږي او په هغې کې سپک کارونه کېږي. په دې چې پښتو موږ څه کوو؟ خو موږ بیا هم دا وایو الحمدلله چې پښتو کې سپک کارونه نشته. پښتو د درنوالي نوم دی. دا سړی به درانه کارونه کوي، د سپک کارونو کې نه پروت. نو یو بل سره اتفاق، یو بل سره مینه محبت، راشه درشه، د یو بل په غم کې ودرېږئ، د یو بل په ښادۍ کې ودرېږئ، چې د هلاکت نه بچ شو، چې د تباهۍ نه بچ شو او بیا ټول امت له یو کېده پکار چې دا کیسې به نه وي چې دا عربی دی او دا عجمی دی، دا تور دی او دا سپین دی، دا غریب دی او دا مالدار دی، دا سعودی دی دا بنگالی دی دا انډین دی دا مصری دی. نه، چې مسلمان دی او کلمه وایي الله او د الله په رسول ایمان دی زموږ ورور دی، او چې د الله سره یې نه لګي د الله دشمن دی، د پیغمبر دشمن دی، د دین دشمن دی. که مرور دی د یو مور پلار نه پیدا وي بیا هم زموږ دشمن دی. نو زموږ دوستي او دشمني هغه چا دپاره ده؟ هغه د الله دپاره ده. څو اعمال شو؟ څلور. پنځم ګناهونو ته په سپک نظر کتل یا ګناهونه سپک ګڼل. ګناهونه سپک ګڼل څه معنی ده؟ یعنی چې ګناهونه انسان ته معمولی ښکاري، اما دا وړې خبرې دي. محقرات الذنوب دې ته ویل کېږي، هغه ګناهونه چې انسان ته واړه او حقیر ښکاري، مړه هېڅ خبره نه، دې دلاسې سړی تباه کېږي. یو روایت کې داسې راځي، امام احمد راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ایاکم ومحقرات الذنوب، ځان ګورئ د هغه ګناهونه لرې ساتئ چې خلک ورته د حقارت په نظر ګوري، یعنې خلک وایي چېرې دا خو وړې خبرې دي، ځان د دینه لرې ساتئ. د دې وایي داسې مثال دی که قوم نزلوا فی بطن واد، چې یو قوم دی په یو وادۍ کې هغوی پړاو واچو، د یو وادۍ په منځ کې، فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى انضجوا خبزتهم. دی یو ډکی راوړو، هغه بل یو ډکی راوړو، هغه بل یو ډکی راوړو، تر دې چې دوی اور ولګو او په هغې باندې خوراک خپل پوخ کو او هغې به یې وخوړو. وإن محقرات الذنوب متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه. دا زموږ دلیل دی. او وایي دغه ګناهونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې خلک ورته په سپک نظر ګوري او خلک وایي دا واړه ګناهونه دي. کله چې یو سړی په دې باندې شروع وکړي او پروا نه کوي، تهلکه، همدقه ګناهونه یې تباه کړي. څه ناشنا مثال پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې ذکر کړو. څه مثال یې ذکر کړو؟ واړه واړه ګناهونه را جمع کېږي، لکه څنګه چې دا قوم چې کوم ځای کې پړاو اچولو، یو یو ډکی را جمع کوو، یو یو ډکی راوړو، اور یې ولګوو، پخلی پکې وکړو. دغه شان دا واړه واړه ګناهونه دا چې را جمع کېږي، یو ورځ به دې تباه کړي، که نه یو ورځ به دې ختم کړي. محقرات الذنوب څه ته وایي؟ د حدیث کې چې راغلي دي هغه ګناهونه چې بندګان یې سپک ګڼي، پروا یې نه ساتي، او شیطان په دې سخت خوشحالی.
وجدار چې شیطان ته پته ده چې دې دا ګناه سپکه ګڼي نو کوي به او بیا پې اصرار کوي یعنی همیشه دا ګناهونه کوي دا د تباهۍ لار ده وجه دا ده چې کله دې ګناه ته سپک وکتو او معمولی دی ورته وکتو نو بیا به په مخه کې او چې په مخه کې نو زړه به دې ورسره عادت شي او چې زړه دې ورسره عادت شو نو بیا به پرېښودی نه شي نو یو ورځ به دې څه کړي تباه به دې کړي حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ ته نصیحت کړو یا عائشہ ایاکی ومحقرات الاعمال ځان به ساتي ګورې د دغه ګناهونو نه چې خلک یې حقیر ګڼي خلک یې سپک ګڼي خلک ورته په سپک نظر ګوري عایشې د هغې نه به ځان لرې ساتي ګورې الله به د هغې حساب کوي او ځکه مشهوره خبره ده که نه ومعظم النار من مستصغر الشرر اکثر اور د بسر کې نه لګي اکثر اور د څه نه لګي د معمولی بسر کې نه معمولی اور نه دومره اور ولګي چې هر څه تباه و برباد شي نو د دې دا ګناهونه د ته چې ورته معمولي وایې که نه دا ګناهونه به د یو ورځ روالي او په جهنم کې به دله پې غوپه درکړي لکه هسې ګوره مثال دله درکم بد نظر او یا د نظر حفاظت نه کول یو سړی دی بازار ته ووتو هلکه مه زه بازار ته نه زه خو بازار ته هسې به ځانه چکر لګوم هلکه چکر یې مه لګوه دلته شیطانان را جمع کېږي شیطان ته دا ځای ډېر خوښ دی دلته بې پردګي کېږي دلته دا کېږي دلته دا کېږي مزه که ضرورت تی لاړ شه هسې مزه چکر وي نه زه هسې ځمه دا کار ورته هسې معمولي ښکاري هېڅ خبره نه او سیکو جنکو ته داسې یو نظر وګوره بل نظر وګوره بل وګوره داسې کومه غټې خبرې خو دی نو ګوره نظره یو نظر دی ده خو یو دا معمولي نظر دی که د نظر نه بعد دویمه مرحله څه راله په زړه کې سوچ نظر پسې څه راله سوچ په سوچ پسې خطوه مخکې یو سټیپ یې واخیستو او په سټیپ پسې به زینا راغله دا ټول هر څه د څه د لاسه وشو نظر د لاسه چې ده ته معمولي ښکارېدو مړه وي دا څه دي دا خو بس یو ځای ته بل ځای ته زه ګورم هغه نظر چې حفاظت ونه شو د هغه نظر د لاسه اول نظر و حرامو ته معنی هغه څه ته چې الله هغې ته د ده کته حرام کړي هغې ته کتو بې زړه کې سوچ چې اوس به دا څنګه چل کوم زه به څنګه میلاوېږم زه به څنګه دا ګناه کوم د هغې نه بعد د سوچ نه بعد یې طریقه جوړه کړه او قدم یې واخیستو سټیپ یې واخیستو چې قدم یې واخیستو زینه یې وکړه چې زینه وکړه تباه شو نو د هغه څه د لاسه تباه شو چې ده ته وړکې ښکارېدو او ځکه الحافظ الحکمي رحمه الله وی دا یو شعر دی ډېر مزدار لا تحتقر شيئا من المآثم وانما الاعمال بالخواتم په ګناهونو کې یو شی هم سپک مه ګڼه ګناهونو کې هېڅ هم سپک مه ګڼه ځکه ما یو څو پیرې درس کې دا خبره کړې وم او ډېره فایدهمنه خبره ده چې دې ته مه ګوره چې دا ګناه وړه ده او که لویه ده څه ته ګوره دې ته وګوره چې د څومره لوی رب نافرماني ده لکه یو کس تا ته دا وایي چې نه دا معمولي کار دی وایي زه صحیح شو دا معمولي کار دی خو د دې معمولي کار نه ته چا منع کړی وایي الله تې منع کړی نو د څومره لوی رب خبره نه مني زه وایي تا سره موږ ومنله چې دا ګناه څه ده وړه ده سپکه ده خو دغه چې درکه ته د دې وړي ګناه نه چا منع کړی وایي زه خو د دې نه الله منع کړی نو چې الله منع کړی نو د څومره لوی رب نافرماني دې وکړه دې ته سوچ وکړه که نه دومره لوی رب خبره تا ونه منله او ګناه دې وکړه نو ځان دې تباه کړو ښه
ابو عبدالرحمن الحبولی رحمه الله هغه یو ناشنا خبره کړې ده، ډېره فایدهمنه خبره ده. دا بس خلک د غټو ګناهونو نه ځان لرې ساتي او د وړو نه ځان نه ساتي. ولې؟ ځکه چې دې وړو ته په کم نظر ګوري، په سپک نظر ورته ګوري. هغه وایي ډېره ناشنا خبره کړې ده، وایي دا کوم سړی چې د غټو ګناهونو نه ځان ساتي او په وړو کې واقع شي، وایي د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په لاره روان دی او مخې له ازمرې ورغی، مخې له شیر ورغی، نو بس دو سر په څه طریقه اخوا دېخوا وکړو، ځان یې ترې بچ کو لاړ. نو بل طرف ته چې ګوري اوښ وله مخې له راغی، د هغې نه مې ځان په څه طریقه بچ کو واوړېد او داسې بیا او دا غټ غټ ځناور او درندګان دا له مخې له راغلي و، ده ترې ځان څه کو، ځان یې ترې بچ کو. نو په اخره کې دی په یو ځای کې وده شو، ستړی شوی و که نه، یو میږی راغی هغه وچیچو، بل میږی راغی، بل میږی راغی، بل لاړی په هغه ځای باندې پاتې شو، ختم شو. نو څومره ناشنا خبره یې کړې ده چې د غټو ګناهونو نه ځان ساته، وړو نه ځان مه ساته، مقه واړه به دې تباه کړي. دې سړي خو ځان د ازمري نه بچ کو، ځان یې د هر څه نه بچ کو. د چا په لاس ختم شو؟ میږو په لاس. دوی مړه میږی څه شي؟ نو چې میږي په تا دومره راجمع شي چې را بدن دله ټول بند کړي، بچ به شي ته به یو میږی چې دې وچیچي، یو میږی نو څو ورځې درته تکلیف وي، نو چې بیا د باندې دا راجمع شي، چې راجمع شي ته به ورسره څه وکړې؟ نو څومره ښکلی مثال دی. د غټو ګناهونو نه ځان ساتمه، واړه ګناهونه بې درېغه کومه، دکه واړه ګناهونه به دې یو ورځ راګیر کړي او ختم به دې کړي. ځکه یو شاعر دا خبره کړې ده، ډېره خوږه خبره ده، لا تحقرن من الذنوب صغيرها ان الصغير غدا يعود كبيرا. الله اکبر. په ګناهونو کې واړه ګناهونه سپک مه ګڼه. دا سپک دا ته چې سپک ګڼې دا وړوکی ګناه یا دا وړه ګناه دا به سبا غټه شي که نه. وړه ګناه به څه شي؟ وړه څنګه غټېږي؟ چې روزانې کې غټه شي. غټه شوه که نه، تباه یې کړه، ختم یې کړه. څومره خوندوره خبره یې کړې ده، لا تحقرن من الذنوب صغيرها ان الصغير غدا يعود كبيرا. په دې ګناهونو کې د واړه ګناهونو سپک مه ګڼه، دا واړه ګناهونه به سبا غټ شي، وایي ورې تباه به دې کړي. د ابن المعتز دا شعرونه ډېر مشهور شوي دي، علماء ذکر کوي ويخلي الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى. پرید ګناهونه که غټه ګناهي او که وړه ګناهي ځکه تقوا داري ده. تقوا څه ته وایي؟ دواړه قسمه ګناهونه پرېښوده. کم کم؟ واړه او غټ. خلي الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى. تقوا هم دغې ته وایي چې دواړه ګناهونه پرېږدي، دواړه قسمه پرېږدي. واصنع كماش فوق ارض الشوك يحذر ما يرى. او داسې ګرځه لکه یو سړی چې په داسې ځمکه باندې رواني چې په هغې غني پرتي، نو څومره دی احتیاط کوي، یو ځای ته ټوپ وایي، بل ځای ته ټوپ وایي، کپړې خپلې راوچتې کړي، پنسې راوچتې کړي، نو ته هم دغه شان چل کوه، دې ګناهونو نه دغه شانه وړه. لا تحقرن صغيرة ان الجبال من الحصى. وړو ګناهونو ته په سپک نظر مه ګوره. ګورې دا غرونه وایي د کاڼو نه جوړ شوي دي. واړه واړه کاڼي راوړه که نه او جمع کوې، څه به دې جوړ شي؟ غر دې جوړ شي، قطره قطره دریاب جوړ شي.
نو ابن المعتز وی چې لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الحصى، دا مو چېرې دا ګناه وړه ده او بیا ورته په سپک نظر ګوري، وایي د غرونو ته نه ګوري، د وړو وړو کاڼو نه غرونه جوړ شي. دا د دې شګو دا غرونه چې لیدلي مې که نه، د څومره وړې وړې ذرې نه په سیلۍ کې د ذرې رالوځي که نه او راشي په یو ځای باندې او بیا نورې راشي او بیا نورې راشي، دومره ډېرې شي چې په بعضو علاقو کې آبادیانې پوره په دې شګو کې څه شي ډوبې شي، پوره آبادیانې پکې ډوبې شي او هغه ذرات یې واړه واړه خو راجمع شي که نه، چې راجمع شي آبادي ته لپټه کې دغه شان دا ګناهونه چې راجمع شي ای مسلمانه نو یو ورځ به دې تباه کړي. ګورئ ګناه ته په دې نظر نه ګوري چې دا وړه ګناه ده، ګناه ده، ګناه خو ده که نه، که وړه ده او که غټه ده خو ګناه ده. لکه په صحیح بخاري کې دا روایت دی د مشهور صحابي عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، هغه د مؤمن حال ذکر کړی چې د مؤمن څه حالي، مؤمن د ګناهونو نه څنګه یېرېږي دا هغه ذکر کړی. نو وایي چې ان المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. مؤمن په صحیح معنو سره مؤمن د خپل ګناهونو ته داسې ښکاري لکه دی چې د غره په ویښ کې ناستي او یېرېږي د څه نه، دا غر به راباندې راولېږي. وان الفاجر، او هر چې فاجر دی او هر چې منافق دی، یرا ذنوبه كذباب مر على انفه فقال به هكذا. او فاجر او منافق ته د خپل ګناهونه داسې ښکاري لکه په پوزه باندې چې مچ کیني او دی داسې وشړي. نو ګناهونو ته په سپک نظر نه دي کتلي پکار، او سوچ پکار دی دې ته چې د دې ګناهونو به آخر انجام سره وځي، د دې ګناهونو انجام به سره وځي. انجام دا دی چې الله دې نه ناراضه کړي، انجام دا دی چې جهنم ته ځي، انجام دا دی چې د تباهۍ په لار روانې. نو ځان د ګناهونو نه ساتل پکار دي. څو شو؟ پنځه شو. دریم په دین کې غلو کول، شپږم عمل دا دی په دین کې غلو کول، دا هم د هلاکت ذریعه ده. یو حدیث کې راځي امام ابن ماجه راوړي، اولو پرې دلیل بیان کوي به خبره کوو. بعضو کسانو د حج په دوران کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله حج کوي د جمراتو ویشتو دپاره، دا زموږ د خلک چې ورته شیطانان وایي، د جمراتو ویشتو دپاره کاڼي راوړي خو ډېر غټ غټ یې را جمع کړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم واړه کاڼي راغستو او دومره کې د شوپړو د دانې چې یا دغې نه لږ غټ تقریبا دغه دی یې راغستي او بیا دا وایي چې امثال هؤلاء فرمو، امثال هؤلاء فرمو. وی د دې امره کاڼو باندې په داسې کاڼو باندې جمرات ولئ او بیا وی یا ایها الناس خلکو ایاکم والغلو فی الدین، یاد کړئ دا خبره خلکو ځان لرې ساتئ په دین کې د غلو نه. فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. پوخانی چې تباه شوي دي نو څه تباه کړي دي؟ په دین کې غلو کول دي تباه کړي. دلیل په بیان شو کنه الحمدلله چې په دین کې غلو کول ذریعه د سره د تباهۍ او د هلاکت ده. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره ښکلې خبره وکړه، بعضو غرر کاڼي راغستو، دا زموږ په دې زمانه کې هم دي چې بعضو لوړ راغستی دغه جمراتو ته یې نیولی وي دا شیطان دی، اوس تا وایي داسې وکړه، اوس تا داسې وکړه، سرمن ته ویاړو ما دی او بیا چې دغه ځای راواپس شي سګرټ به ولګوي روان به شي.
خزم ته وی واغسته وی او دا مو کړو او دا مو کړو نو ته خو د هغه په لار رواني خو صرف دغه ځای کې ورته ګرم شوی وي چې د هغې دغه کار دې م غلط و بعضو به داسې پوره یو بلاک راغستی په هغې ولي او بعضو څه دا ټول غلو ده که نه دا په دین کې څه ده غلو که څوک دا وایي چې غلو څه ته وایي په دین کې او په عبادتو کې غلو څه ته وایي مختصر تعریف دا ډېر ښکلی الزیادة فیها عن الحد المشروع یعنی کم حدود چې شریعت یې ښودي دي د هغې نه زیادت کول دا ښکلی تعریف دی څه تعریف دی کم حدود چې شریعت یې ښودي دي د هغې نه یا په هغې زیادت کول کمیتنی که کیفیتنی که وقتنی څنګه یې سړی وي لکه شریعت یو کمیت یې ښودی دی چې دومره به وي او ته هغه عادت باندې زیادت کې یا کیفیت بیان شوی دی چې په دې طریقه به او ته په هغې کې زیادت کې یا وخت بیان شوی دی او ته په هغې کې زیادت کې دې ټولو ته غلو ویلی کېږي دې ټولو ته څه ویلی کېږي غلو په دین کې غلو کول دا تباهي لار ده غلو به نه کوئ ګورئ یو په مظاهرو کې د غلو چې کوم مظاهر دي چې نن سبا ښکاري دي په هغې کې یو دا دی د نیکانو خلکو باره کې غلو کول نیکانو خلکو باره کې غلو کول د نوح علیه السلام قوم څنګه تباه شو خو نیکانو خلکو باره کې څه چل وکړو غلو یې وکړه که موږ وایو صحیح د نیکان خلک نیکان خلک دي خو هغه مقام وله ورکړه کوم مقام چې وله الله ورکړی لکه الحمدلله زمونږ منهج دا واورئ ګوره زمونږ منهج دا دی د سلفیانو د اهل الحدیث د صحیح اهل سنت والجماعت ګوره منهج او مسلک ته اسې یو مثال دوه صحابه کرام نیکان خلق دي زمونږ عقیده د هغوی په باره کې وګوره او د ګمراه فرقو عقیدې ته وګوره لکه وګوره شیعګانو ته روافضو ته والعیاذ بالله هغوی دا وایي ټول صحابه کرام مرتد شوي دي سوای د یو څو نه اهل بیت خو دي ځکه چې اهل بیت هغوی خو د تجارت یې په دې روان کړی دی چې موږ د علي رضی الله عنه د اهل بیت سره محبت کوو تجارت یې په دې روان دی هغو پکې شماري د هغوی نه علاوه یو څو صحابه کرام نور شماري وایي دا مسلمانان پاتې شوي نو ټول کافران شوي نو بل طرف ته چې دی نواصبو ته وګوره هغوی څه چل وکړو هغوی راووتو وایي موږ د هغه دفاع کوو د صحابه کرام اهل بیت یې کافران کړو دغه هم زیاتې وکړو دوی هم زیاتې وکړو که نه هغوی زیاتې وکړو د اهل بیت په حق کې لمنډه بس دا نور ټول ټي وویستو دقې په اسلام کې پرېښود موږ په منځ کې الحمدلله د ټولو صحابه کرامو سره محبت کوو ټول د اسلام ستنې دي او د اهل بیتو سره خصوصي محبت کوو ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اهل بیت دي خو غلو پکې نه کوو لکه اوس روافض وایي موږ د اهل بیت سره مینه کوو د علي رضی الله سره مینه کوو زما موږ چې د علي رضی الله سره څومره مینه کوو دومره هېڅ څوک نشي کولی الحمدلله خو دوی بیا هم موږ ته وایي تاسو د علي رضی الله سره مینه نه کوئ موږ چې د امام ابو حنیفه سره څومره مینه کوو دومره یې څوک نه کوي او بیا هم موږ ته دا مذهبونه والا وایي تاسو د جامد مقلدین چې دي وایي تاسو د امام صاحب سره مینه نه کوئ د هغې یو وجه ده ما ذکر کړې ده وجه دا د شیعګان دا وایي روافظ وایي تاسو د علي سره داسې مینه نه کوئ لکه څنګه چې موږ کوو نو هغوی څه کوي هغوی د علي رضی الله عنه اله جوړ کړی دی بندګي کوي د الله سره شریک کړی دی وایي جنت او جهنم د ده په لاس کې دي کتابونو کې دا خبرې لیکلي د موږ سره کتابونه پراته دي او وایي دوی وایي الله د هغه وخته پورې څه کار نشي کولی چې څو پورې د علي نه تپوس نه یې کړی
او علي اجازت نه کړه او داسې نورې ډېرې خبرې وایي تاسو د علي سره محبت نه کوئ ولې ځکه چې موږ دا خبرې نه کوو نو موږ وایو چې دغه محبت نه دی دا غلو ده دا زیادت دی کوم مقام چې شریعت ورکړی ته د هغې نه اورېدلی او موږ د هغې نه نشو اورېدی دغه شان د امام ابو حنیفه باره کې موږ ته وایي تاسو د هغه سره مینه نه کوئ ولې لکه موږ مینه نه کوو وایي تاسو داسې نه وایئ چې امام صاحب پسې به موږ روان شو که خبرې روغی او که خبرې غلطی موږ به منو که خبرې د هر چا خلاف راله د هر مولا د هر علم د هر امام تر دې چې قرآن او حدیث کې خلاف راله هم به منو نو موږ په دې طریقه خو نه منو موږ امام صاحب منو خو هغه مقام ول ورکو کوم مقام چې ولا الله ورکړي غلو نه کوو زیادت نه کوو د حدود نه نه وړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره موږ چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې څومره مینو ورب الکعبه قسم پرې ته خورم دا خبره ښه یقیني کومه چې اهل حدیث سلفیان چې په پیغمبر څومره مین دي دومره بلې څوک نه دي مین او دا خو واضحه ده زموږ ټوله جاخه د خلکو سره په دقې روانه ده ټوله جاخه په دې روانه چې پیغمبر دا کار کړی دی پیغمبر نه دی کړی پیغمبر کړی دی پیغمبر نه دی کړی ټوله مسله په دې روانه ده خو که موږ وګورو بریلیانو ته هغوی دا پیغمبر یې راوچت کړی او چا ته یې رسولی دی د الله مرتبې ته یې رسولی دی بلکې د الله نه یې مړولی دی پکې باسو نو دې څه موږ نه کوو دا خو غلو ده دې هغه هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړي وایي زما په حق کې به غلو نه کوئ بعضو څه چل کړی دوی په مقابله کې پیغمبر یې راغستی او د امتي سره یو شان کړی نو د پیغمبر او د امام صاحب خبره او د پیغمبر او د نور امامانو خبره د یو بل سره برابروي یا کله به د امامانو د پیسه کې زوروره کې نو دوی اوس د امامانو په حق کې غلو کړی دی او د پیغمبر غلو یې کړې ده او د پیغمبر هغه حق یې راکم کړی هغه مقام یې راکوز کړی والعیاذ بالله نو کوو به څه کوو به دا چې موږ به هر چا له هغه مقام ورکوو کوم چې مقام چې ورته الله ورکړی بس د غلو نه به بچ شي هر چا په حق کې به غلو نه کوي لکه علما شو نیکان خلک دي موږ به قدر کوو موږ به احترام کوو خو داسې هم نه چې د مولا خبره دې داسې شي لکه قرآن او حدیث نه د مولا خبره دلیل نه دی دلیل قرآن او حدیث دی که مولا خبره وکړه او قرآن او حدیث یې پکې بیان کړو په سر سترګو که خبره د قرآن او حدیث خلاف وه پرېږدوی سره د ادب او د احترام داسې احترام موږ د مولا نشو کولی چې د ده خبرې د قرآن او حدیث په مقابله کې واورو او داسې احترام موږ د مولا نه کوو چې موږ ته د غلطه طریقه ښیي او موږ دې منو داسې احترام موږ نه کوو ځکه چې دا زیاتې کول دي غلو کول دي کم حد چې شریعت یې ښودلی دی د هغې نه اورېدلي دغه شان نن سبا غلو په مسله د تکفیر کې کوم چې تکفیریان دي که نه نو د هغوی سره نه ضوابط شتي نه قواعد شتي بس پلانی کافر او پلانی مرتد او کافر او مرتد دا ټول هغه څه دي چې په دین کې غلو کول دي په دین کې چې د غلو وکړي نو په دې قسمه خبرو کې به پرېوځي دا ما یو څو خبرې هسې ذکر کړي چې لکه نن سبا وګوره دا موږ ته مخامخ دي چې غلو پکې شوې ده نور که داسې موږ کینو اوږده مجالس شي او یو مثال پکې لټو نو خو ډېرې خبرې جوړېږي خو خلاصه دا شوه چې په دین کې غلو کول سبب د هلاکت دی نو نن درې اعمال موږ ذکر کړو کم اختلاف ګناهونو سپک ګڼل یا په سپک نظر ورته کتل په دین کې غلو کول او ټول څه شو شپږ دنیا کې مقابله بخل اوږده امیدونه اختلافات جوړول ګناهونه سپک ګڼل او په دین کې غلو کول په دې به اکتفا وکړو باقي به انشاءالله سبا ذکر کو الله سبحانه وتعالی دې منګه
د هر هغه عمل نه لرې ساتي چې هغې سره یو مسلمان د هلاکت په لار ورځي او هلاک کېږي، الله یې زموږ لرې ساتي او الله دې زموږ د ټولو اخرې خاتمې په ایمان کې. ټولو مسلمانانو ته دا نصیحت دی، ټولو مؤمنانو ته دا نصیحت دی چې د دې قیمتي وخت نه فایده واخلئ، د دې میاشتې نه. نن شپږمه روژه ده، والله که پوه شي چې شپږ روژې څنګه تېرې شو، نو دومره وخت تېر شو، شپږ لاړې، اوس هم موقع شته، په دې باقي کې خیر دی، فایده ترې واخله. خیر دی که خوب هم لږ خراب شي، هېڅ خبره نه ده. خیر دی که مزدورۍ ته لږ نقصان ورسي، دنیا ته لږ نقصان ورسي، یو څو ورځې د ایام معدودات، او بیا پته نه لګي چې د ورځې به راځي زموږ په ژوند کې و که نه. نو دې بعضو ته چې زه وګورم نو داسې په خوشحالۍ به دغه کوي چې بعض روژې روانې دي، دا روژې روانې خو تا پکې څه وکړو؟ دا یو میلمه د الله د طرف نه راغلی دی، بیا به ټول رپورټ ګوره الله ته رسي، او الله د هر صحیح نیم اوري موږ څه چل کوو په دې میاشت کې او څه نه کوو. نو د منځونو اهتمام کوئ، د نفلي منځونو، فرض خو به کې نفلي منځونه یادو، د تراویح اهتمام، د شپې د تهجد اهتمام کوئ. دغه شان د تلاوت، دغه شان د یو عالم په درس کې شریک کېده، د دین احکامات زده کول، دین زده کول، دا عبادت دی. ذکر او اذکار او دعاګانې ډېرې زیاتې غواړي، ډېرې دعاګانې غواړي. د روژې په خوله باندې رب العالمین دعا نه رد کوي د یو انسان چې کله د روژې په خوله، نو دا موقع ده د جنت ته ګټلو، د الله د راضي کولو. مخکې موږ حدیثونه بیان کړي، هره شپه الله خلک د اور نه آزادوي. یو روایت کې اوس حدیث راځي چې هره ورځ د رمضان په هر ورځ کې خلک الله د اور نه آزادوي، او په هر شپه کې هم الله بعض خلک د اور نه آزادوي. نو کوشش وکړه چې په دې دومره میاشت کې موږ خو پکې هم آزاد شو که نه. دا کوشش پکار دی، دا محنت پکار دی، او پرېږده دا بازارونه، او پرېږده دا لوبې، او پرېږده دا فیسبوک باندې پالتو ټیم تېرول، او پرېږده دا په دنیا کې داسې جوور ننوته، او دا دومره مزدوري او دنیا کول چې سړي ته پکې نه د تلاوت ټیم میلاویږي، نه په روجو پوهېږي، نه په هېڅ پوهېږي، نه په هېڅ شي پوه نه شي. داسې نه ده پکار. خیر دی دا یو میاشت ته لږه ګزاره به کوو. دا میاشت موږ ځان ته ګرانه کړې ده. وجه دا موږ څنګه ګرانه کړې ده؟ لکه موږ په ځان دا لازم کړي دي چې زموږ دسترخوان به سم ډکي، د هغې دپاره به په دنیا پسې منډې وهي. که عام ورځو کې خرچه، مثال کې ستا عامه میاشت کې خرچه ستا 1,000 روپۍ ده، 15,000 روپۍ ده، نو په دې روژې کې به بیا ته 1,000 روپۍ خرچه کړې. زما او ستا د لاسه، زما او ستا د لاسه. په کار خدای چې دې کې خرچې لږې را کمې شي چې د عبادتو ته فارغه شو، خو موږ خرچې دومره ډېرې کړي چې اوس به دا را پیدا کړې، نو چې را پیدا کړې نو عبادت ته نه لاړو. که دغه شان ساده پروګرام وای چې بس انګورې راواله او سره اوبه راواله او به کجورو خبره ختمه شو، نو څومره په اسانۍ به کار کېدی، بدنونه به هم زموږ روغ وی، عبادتونه به هم شی او منډې به ډېرې نه وي. نو یو خو هغه دا دومره خرچه چې کېږي د دې دپاره د پیسې به پیدا کړې، پیسې چې پیدا کړې د دپاره به ښه ټیټ مزدوري کې، نو ټیم پکې د عبادتو نه میلاوي. د هغې سره سره بدنونه هم خراب شو. په دې روجو کې اکثر د خلکو د خېټې دا بار ته راوځي او معدې وپړسېږي، پړسېږي ونه چې ماښام هر څه ورسي،
بیا چې پښمنۍ شي ته به چې بس دی نور د دنیا نه ځي بیا نه راځي ورته که څه هلکه خو یو څو ګنټې بعد بیا دغه اذان کوي نه دا به ورته نه کوي او په دې اخري وخت کې چې به د اوبو ورشي نو غړپ بغړپ به ټول هغه کې دغه به راواړي هغې سره هغه معدې نه داسې یو دغه جوړ شي هر څه وپړسېږي بدن ښه خرابېږي دا ګورې نقصاني خبره ده دا ته زه د فایدې خبرې کوم نو بیا چې ماښام کې موږ دا ډوډۍ ووو او دا ډک دسترخوان موږ ختم کړو نو بیا چې دی په دغه کې ولاړې په تراو کې او یو منټ دې مونځ وګت کو بار چې راوځي طبیعت وړه دومره اوږده مونځونه کوي وایي زموږ په عمل کې دا جاښه جوړه چې 6 رکعت دي که 8 رکعت تراویح دي دا اهل حدیث چې کوم 8 رکعت تراویح کوي دا ته خېټه ډکه کوي بیا پکې ودرېږه او بس به ولاړې په تراو باندې دا خوله به وځه کړي دا ډرقي به کوي او څوک څه کوي څوک څه کوي ولې ځکه چې هغه دغه ډکه خېټه او معدې راوړي دا په منځه پوهېږي هم نه کله چې د خېټه ډېره ډکه و په عبادتو څوک نه پوهېږي والله دا معده ته دیزې پورې ته ډکې ساه نشي اخیستی ته په تراو پوهېږي ته په منځه پوهېږي ما خبره دې پورې کوله چې موږ ځان ته په خپله ګرانه کړې ده که موږ چېرته دا مسلې لږې کمې کړو خو سبحان الله دې مسلمانانو کې دا خبره دومره عام شوې ده چې دا اوس یو قسمه د روجې پورې تړلی شوي خبرې دي چې دسترخوان به ښه یعنې ډک ساتي په روژه کې نو بیا پکې عباداتو موقع نه میلاوي یو خو دې ځان خراب کړو د عباداتو نه دې وویستو او دویم بیا چې دا ګټې او دې دپاره پیسې راوړي داسې معمولي کار دی معمولي کار خو نه دی بیا پکې د عباداتو نه ووتي نو ټولو ته دا نصیحت دی ټولو مسلمانانو ته چې یو څو ورځې د شمار ډېرې تیزې روانې دي ډېرې تیزې پرون موږ وګوره سپوږمۍ ولیدی شوه روژه او نن دا یعنې د 9مې شپه را روانه ده نو یو څو ورځې دي د شمار الله پکې راضي کوي جنت پکې وګټئ غریبانانو سره ښه وکئ نیکیانې پکې وګټئ قرآن تلاوتونه پکې وکئ قرآن پکې یو څو پیرې ختم کئ درسونو ته پکې کښېنئ د الله دین پکې واورئ ذکر او اذکار وکئ صدقې ورکئ زکاتونه ورکئ منځونه وکئ د ټول عبادتو دروازې کولاو دي موږ ته نو د یو نصیحتو د بیان په اخره کې الله سبحانه وتعالی دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين